بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو کتونکو د مشرق ټی وی پروگرام پښتنه کې تاسو ته هرکلی ګرانو کتونکو نن په پښتنه پروگرام کې موږ سره میلمه ده مولانا سمیع الحق صاحب د مولانا سمیع الحق صاحب علمی مقام داغوی سیاسی کردار داغوی پارلیمانی تجربه او بیا په تیره تیره د هغوی صاحب تصنیف هم دی د هغوی د ژوند دغه ټول اړخونو سره سره بیا د دارالعلوم حقانیې چې کوم نسبت دی هغه په خپل ځای باندې یو مهمه حواله ده او بیا دغه حوالې سره که موږ ګورو نو زموږ په دغه ریجن کې چې د تیرو دیرشو کالو نه یا د پنځه دیرشو کالو نه کم یو عالمی مداخلت روان دی په هغې کې هم د دارالعلوم حقانیې او بیا د مولانا سمیع الحق صاحب د هغوی یو بنیادی اثر رسوخ هم شته او کردار هم شته د هغې نه انکار نشته ځکه خو وخت په وخت باندې د افغانستان په حواله د قبایلي سیمې په حواله باندې چې خبرې اترې کیږي په هغې کې د مولانا سمیع الحق صاحب رایې ته او یا د هغې کردار ته ډېر اهمیت ورکولې کیږي او ځکه به نن موږ چې مولانا صاحب نن موږ سره میلمه دی د هغې د شخصیت دغه ټول اړخونه په دې باندې به موږ د هغې سره خبرې اترې کوو او بیا دغې حوالو سره چې کم سوالات مخې ته راځي کمې پوښتنې مخې ته راځي یا کمې نقطې اوچتېږي په هغې به هم موږ د مولانا صاحب نه سوالونه کوو پوښتنې به کوو د هغې نه به وضاحت غواړو او په کرنټ افیرز یعنی تازه ترین چې کوم زموږ ملکی صورت حال دی او سیاسي صورت حال دی په هغې به خامخا د مولانا صاحب سره خبرې ځکه کوو چې نن سبا چې کوم معاملات زموږ د راروان الیکشن حوالې سره روانې دي اتحادونه جوړیږي د دینی جماعتونو د اتحاد خبرې او په هغې کې د مولانا صاحب ځانګړې فیصلې د هغې اثر څه دی په دې به مولانا صاحب سره خبرې کوو مولانا صاحب تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایم مولانا سمیع الحق صاحب تاسو یو رول یو کردار او بیا د جمعیت علما اسلام دا غي د مشره ستاسو ته کوم دړه دا غي هم یو مهم کردار دی پارلیمانی کردار هم د ستاسو خو دا وخت چې کومه تازه فیصله ستاسو شورا کړی دا مجلس شورا 13 ورځ کړی دا او هغه یو داسې فیصله چې د خلکو سترګې وي چیرې متحده مجلس عمل به بیا بحال شي یا بحال کیږي تاسو دا غي نه یو جدا لار اختیار کړئ یو خو دا روخت دی دویم دا چې تاسو اتحاد کې ترجیح ورکړه پاکستان تحریک انصاف ته د دې وجوهات او بیا تاسو نګړې چې د دې با په دغه دینی جماعتونو په کردار باندې یا په اتحاد باندې منفی اثرات غورځي بسم الله الرحمن الرحیم ډېره مهرباني دي تاسو مشرق راوښتو مشرق الحمدلله ډېر په ښه تېدی سره خپل مقام حاصلې لګیا دی او ډېر سخت ضرورت و چې د پښتو د هر پهلو ښه ترجمانۍ دپاره یو ښه اداره قایم شي الله تعالی دې مشرق ته ترقی ورکړي او د ملک د فلاح او د بهبود لارې دې ورته کلاو کړي الله امین موږ خو د ابتدا نه د اندروني او بیروني څومره چیلنجونه دي د هغې دپاره ضروري ګڼو چې ټول قوم متفقه طور سره د هغې مخه وکړي او د هغې خاص طور سره دیني جماعتونو باره کې تاسو تقریبا زما دېرش کاله تقریبا زما وشو په دې میدان کې زه ټول نه لویه ترجیح دې ته ورکوم چې ټول دینی جماعتونه متحد شي خاص طور سره د ملک د ازادۍ دپاره د مغربي طاقتونو کوم چیلنجونه دي مداخلتونه دي افغانستان مسله ده پاکستان سلامتي او د هغې د تحفظ دې امورو کې ټولو کې موږ دا غواړو چې ټول دینی جماعتونه یو صد سکندرۍ جوړ شي نو ما هغې دپاره همیشه کوشش کړی دی افغانستان باندې چې امریکې حمله کوله او پابندۍ لګولې سنکشن لگول په 2001 کې نو ما په کوړي کې ټول دینی جماعتونه بغیر د دې نه چې کوم مسلک دی کومه فرقه ده او کوم جماعت سره تعلق دی ټول مې راوغوښتل چې دا عذاب راروان دی پاکستان دپاره صرف د افغانستان مسله نه ده هغې نه پس په پاکستان ډېر لوی مشکلاتو کې او افغانستان ازادي هم زموږ د ګاونډي خبره ده مسلمان رور خبره ده نو ټول مو هغه وخت کې مراجعه وکړو د بای په افغانستان کونسل موجود کړو هغې نه پس دا شیعه سنی فرقوارانه جګړې شروع شوې او د هغې څه علاج نه کېدی نو بیا مې ټول راغوښتل تمام شیعه سنی برادران ټول او ملي یکجهتي کونسل موجود کړو اوس موږ بیا لس کاله وشو چې دا دفاع پاکستان کونسل کې په هغې کې بریلیان دیوبندیان مقلد غیر مقلد اهل حدیث بلکې شیعهګانو ته موږ هغې کې دعوت ورکړی دی او راسره په ډېرو پروګرامونو کې شریک هم دي ځکه چې دا
لوی چیلنجونه دی د ملک د تحفظ او د ازادۍ مسله د ټول قوم فرض دی دی کې د برلویت دی او بندیت مسله نه ده بلکې دی کې چې مسلمان دی او غیر مسلم دی خو چې پاکستانی دی یعنی دا وخت کوم مسله را پیښه ده په هغه کې به مسلکی اختلاف دی یو طرف ته کې پاکستانی چې دی که شهري اقلیت دی که غیر اقلیت دی ټول به د ملک د تحفظ د سرحداتو د حفاظت لپاره یو کیږو هغه زمن کې بیا پروسه کار راسې موږ په دغه جدیدو لګیا او د نیچرل سپلای خلاف دا پاکستان په شکنجه کې دی د بیروني دباو دغه دباو کولو دپاره په کار ټول قوم ودرېږي چې موږ دا دباو نه قبلو دی کې به زموږ فوجي طاقتونو ته به فایده وي اقتدار ته به هم حکومتونو ته به هم فایده وي چې موږ مجبور یو زموږ قوم 2 کروڑ خلک د چا غلامي نه قبلوي نو هغه دفاع افغانستان کونسل نه پس بیا بعد احباب الیکشن راغی هغه وی چې موږ یو انتخابي اتحاد جوړو نو بعض خلکو خلاف کچھ دار صهیونیت او د صلیبی دهشتګردۍ خلاف دا پلیټ فارم دی سیاست کې نه ملوث کوو بیا به منتشر شي نو خپل پلیټ فارم به بل جوړوئ سیاست دپاره هر څه چې کوئ خو دا کونسل په خپل حال پرېږدی خو د ډېرو خلکو رایه دا شوه چې نه همدغې نه دا انتخابي اتحاد جوړو زما رای نه وه خو بیا د ټولو 5 تنو رایه ورنو ما هم ویل چې ټیک ته بیا به دی وی چې دا نو هغې نه موږ ایم ایم ای جوړ کړو متحده مجلس عمل چې پک جماعتونه هغه شریک شو انتخابات موږ ډېر خلک د اتحاد د برکت سره پیدا ورسی اتحاد فایده را ورسی دا اتحاد هم برکت او د هغه پس منظر کې د افغانستان باندې د امریکایي حمله او د مسلمانان غلام کول او بمباری او په زرګونو خلک شهیدان کول او دا هغه شهدا او وینه د دې پس منظر کې و د خلکو جذبات ورسره وابسته و مونږ وی چې بوش ته یو پلک نشي ورکولی سپېړه کم از کم په ووټ خو یې دغه کوي که په دې ناره باندې د مجلس عمل خلک کامیاب شول هغې کې دا خبره نه به چې دا د جمعت اسلامي دی او دا د فضل الرحمن ګروپ دی دا د سین ګروپ دی هر ممبر چې وینو هغه د مجلس عمل ممبر وي د ایم ایم ای ممبر به جماعتي تشخص به نه وي دې لحاظ سره موږ سره په ابتدا کې ډېر زیاتی وشو موږ ته سیټونه ډېر کم راکړل یعنی چې کله د الیکشن نه وړاندې د سیټونو تقسیم کېده ټول راغی نو موږ ما زد نه کولو ما یاره دی وکړي ټول د ایم ایم ای دی یو ګروپ په تشخص به ځان درل نه نو موږ دومره جګړه نه وکړه چې خامخا موږ ته برابر سیټونه راکړي حالانکه زموږ لویه حصه کې ده خو هغه درګذر موږ کولو چې مقصد خو جو دی ټول سلسله د ما د ایثار او د قربانۍ د وجې نه دا ډانچه تیاره شوه بهر الله تعالی وکړي چې خلکو ووټ ورکړو او په ډېر لوی تعداد تاریخ کې په اول ځل دومره علما مرکز ته لاړل مرکز ته لاړل دلته حکومت جوړ شو دلته حکومت جوړ شو دا ډېره لویه کامیابي وه نو زموږ توقعات چې حکوم اوس په ایم ایم ای ټول توجه په خپل منشور او جذبات چې کوم خلکو دي موږ چې قربانۍ یو د اسلام د نظام راوستو د پیشرفت خبرې کړې دي او موږ د آزاد ساتلو لپاره د امریکې تسلط نه بجنی دا ټولې خبرې هغه پسې شاته وغورځولې تقریبا ډېره موده دا جګړه زموږ جاري وه چې دا مکه وای دا هلته هم الفو باندې دی ونختل او ډسکونه به ډبول ما ویش 5 تنه راغلي د قومي اسمبلۍ کې د اسلام د نفذ کېدو جنګ وکړي چې 2 تنه کلک شي نو هر څه کولی شي نو تاسو هغه شی وروسته غورځولی دی چې مشرف سره د شپې به میلاوېدل او د ورځې به ډسکونه ډبول نتیجه دا ده چې هلته په 5 کاله ایم ایم ای قیادت په د شپې میلاوېده او د ورځې به ډسکونه ډبول بعضې د الفو په سلسله کې ده جنرالانو سره و د مشرف سره و ده خبره ترې به هم جاري وي موږ به په هغې نه خبرولو د هغې نه پس بیا په کار دا چې دی د اسلامي نظام دپاره جدیجهد کړی ما په شریعت بل باندې ډېره خواري کړې وی 10 کاله په سینټ کې پاس شوی و نو هغه بیا راتلونکي حکومت ختم کړو ما یې چې کم از کم هغې باندې تاسو زور ولګوئ هغه بل راولی تیار پاس دی شریعت بل نواز شریف هغه ختم کړی دی بلکل هغې نه روح ویستی و هغې دپاره جنګ وکړي خو دا د دې خبرو وخت نه دی پس یو بسرت کوم ښه انقلابي اقدامات په کار وو نو ما په دې خبرو تنقید به کولو دی خود فیصله وکړه قاضي صاحب او فضلالرحمن صاحب سمیع الحق موږ وویستلې زه د ایم ایم ای نه وویستم زموږ پارټي وویستل یعنی دغه فیصله کې مولانا فضل الرحمن صاحب او قاضي حسین احمد صاحب دا د دې شریکه فیصله په دې ټولو فیصلو کې دواړه شریک وو مجلس عمل وو دغه دوه جماعتونو نوم پس یو بسرت کې نور جماعتونو انتخابي حلقې نشته خو دغه جمعیت العلماء اسلام سین دی او فی دی او جمعیت اسلامي دی نو زه په هغې باندې خفه وم په هغې اصل مشن طرف ته تاسو روان شئ بهرحال دی بیا اعلان وکړو چې موږ سمیع الحق وویستو
ويو قمنام سلي غيب زان سلوكو ويدا سين دي جي جمعية العلماء الإسلام سين دي يعني دا تولي پا انتخاباتو كم نسر زياته وشو پا انتخاباتو كي بيا در پردا زمون دا فعلكولو كوششو نشيو دا دير درناك باب دي ام پا دغا الیکشن ام پا دغا الیکشن كي جو قل ماو دا تول دانچا پا اکوری کم دي دمون برگتیا نکولا و پا بل دي کم نکولا و چرتا جي زمون کسان بلالو کرکتم دیر نظر انداز کو هغه شاب دلزی سه هم الته جلسی هم نکولی الته که نور مخالف در پرده نور خلق و درول جی خو بار دام مونگا برداشت کولو خو مونگوی چه دیدی اصل میشن تست توجه کی جی زمونگا سپیکر و جپی سپیکر جی یو کس صوبائی اسمبلی کی صوبائی اسمبلی کی نو اغم در شریعت بل خبر کولی او دا خپل منشور جمعیت العلماء اسلام اغم دغه مخک کولو اغم دینه برداشت کولو حتى چې هغه باندې به عدم اعتماد وکړو هم بار ورته تاسو ته معلوم دی اسلام الله شاهد سي نو اوس دوباره د اتحاد ضرورت ګړم کې ډیر سخت ضرورت دی د دینی جماعتونو د اتحاد تاسو ضرورت نه شوی هغه محب وطن جماعتونه چې دینی دي یعنی او اسلام پسندي او د ملک اسلامي تشخص او نظریاتي تشخص نه بربادول غواړي موږ هغه ټول جماعتونو ته توقع کوو چې په یو پر فارم دی راشي دی الیکشن کې نو هغه لپاره دا از مایل شوی رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي چې مؤمن د یو سوراخ نه دوه ځله نشي غساوي دی بیا بیا موږ ته سابې دل نه وړو د ام ام اگر شهرت هم خنه دی کارکردګي هم نشته او هغه کې بیا هم هغه لوټو نه لوبه کوي مرحبا صاحب چې کوم دا میټینګ راغی د ام ام د جوړولو لپاره جی اول میټینګ کې په اسلام آباد کې ما دا تحفظات ظاهر کړ چې بیا خد کا سره ذاتي شوی دی کوم برګری تاسو د نظرانداز کړی دي مشن او منشور مو پرېښی دی هغې باره کې یو کمیټي جوړه کړئ چې د هغې تحفظات ازاله وشي او دا ګارنټي وشي چې بیا به دا څیزونه نه دوهراوي دي لیکن هغه څیزونه یې بالکل نظرانداز کړ زما خبرو تېرو باندې هېڅ قسمه یې توجه ونه کړه یو کمیټي جوړه کړه چې هغه مجلس عمل بنیادونه مضبوط کړي خلکو سره ملاو شي هغه کمیټې کې خو ستاسو د جماعت نمایندګي هغه کمیټې کې موږ ساتلی او هغې کمیټې کې زموږ د جماعت خلکو دا ټولې خبرې کولې د مجلس عمل د اعلان نه مخکې د هغې اعتراضاتو د هغې خدشاتو د هغې زیاتو ازاله وکړي آینده به د دې څه نو چې ماضي موږ نظر انداز کړو ماضي نه بغیر یو قوم مخکې نه شي تللی دی وي چې ماضي پرېږدی نو بهرحال اوس په دې دی کې داسې قوتونه سیکولر دي قوم پرست دي جهاد افغانستان خلاف دي او د اسلامایزیشن خلاف دی د پاکستان لپاره لیبرالیزم خوخی نو هغه خلکو سره زموږ جوړ نه راځي کنه په دې وخت کې سیکولر او قومي او لسانی سیاسي جماعتونه شته موږ ورته په خنه در ګورو لیکن هغه زموږ سره اندازې کلو ته تیار نشي په دې حالاتو کې موږ لپاره تحریک انصاف یو غنیمت ښکاري یعنی ځکه چې تحریک انصاف څه داسې اعلان نه دی که چې موږ به سیکولر جوړو دې ملک نه لیبرالیزم به جوړو لیبرالیزم به راولو او د افغانستان د جهاد نه به دستبرداره یو خو مناسب د تحریک انصاف د جلسو حوالې سره د هغې په هغه درنو کې چې څه کېدل هغې حوالې سره د خلکو ذهن کې اسلامي په هغې کې د زنانو شرکت بیا په کوم انداز باندې دا ویلو پریس کانفرنس کې چې انشاءالله زموږ توقع ده چې هغې به د خپل کلچر بعضې روایات پرېږدي چې دا علماو دا ټول په یو ځای وینو لا محاله سب فرق را دي د دې سره بدام فدراسي چې هغه سیلاب کوم تزيدو ولدې هغه ته بریک لګي موږ دا کړی چې کم از کم عمران خان په حکومت دوران کې خه کارونه وکړ چې هغه دین د پاره ډیر خه دي جی نصاب کې تبديلان راوسته قرآن مجید ناظره او دا ټول پکې شامل کړل تاسو ته معلوم دي دا جی یو محرم چټي وکړه سود خلاف لګیا دي جماعتونو او د سکولونو او د مدرسو پر خېګړه کې سوچونه کوي دا اقدامات ډېر غنیمت دی مونږ وایو چې انشاءالله که مونږ یو ځای شو زموږ دا خلک هم ورسره شي نو په شریکه به د دې ملک کې صحیح تبدیلي راشي یعنې تاسو ګڼئ چې د ام ام اے په صورت کې چې کم مقاصد ستاسو هدف و هغه به د هغې نه به زیات د پی ټی آی سره په اتحاد کې حاصل شي چې د ام ام اے د دوران د حکومت دوران نه دې حکومت په لږو موده کې خم مثالونه قائم کړی دي جی مولانا صاحب دې باندې تاسو سره تفصیل سره خبرې کوو او وړاندې بزو نور هم څه پوښتنې دي چې هغه تاسو سره کوو خو وخت ګرانو کتونکو موږ سره د دمې شوی دی وړه شان دمه کوو بیرته راځو تاسو موږ سره اوسئ
جی ګرانو کتونکو پروگرام کې اوزل بیا تاسو ته هر کلی مولانا سمیع الحق صاحب موږ سره ناشته مولانا صاحب یو خبره دا کیږي او تاثر دی د خلکو په ذهن کې چې یو خو چې کم د تحریک انصاف سره د جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمن کم اختلاف دی دا غي د کاونټر کولو د پاره ستاسو سره رابطه شوې دي دویم یو سوال هغه دی چې د علوم حقانیه د پاره سپ کروڑونو روپیا ورکړي شوې دي او دا غي د وجه نه تاسو مجبور یې چې د دې لګ دا ټول پروپاګاندا دی موږ د دې سوسو زله تردید کړی جی دا پیسې نه عمران خان ورکړي دي نه صوبایي حکومت ورکړي جی د هر ممبر پارلماني د حلقو ترقیاتي سکیمونه وي جی نو زموږ د حلقې صوبایي ممبر چې دی هغه دا تجویز وکړو چې دا د دارالعلوم حقانیه یو سکول دی حقانیه های سکول جی چې پای کې دوه نصابه چلی دي اسلامي د مولانا صاحب د پاکستان قیام نه مخکې قائم کړو اصل کال رس دغې اخراجات او تمام بغیر فیس بغیر د دارالعلوم نه پوره کیږي جی د دارالعلوم حقانیه یو شعبه ده هغه دا تجویز دغې ممبر چې دا سکول کالج شي د دې نصاب به نور برابر شي او سره کالج درجه نم چې ګریجویټ کیږي د اسلام به ډیره حصہ کتلی دغه د بر بلډینګ ضرورت و دغه زه خپل ممبر و ما د پارلیمان زما پلار د 70 نه ممبر زما زوی به د 2004 نه ممبر د 38 سال مونږه کرونو اربونو روپۍ لګولې دي خپل د پارلیماني ترقیاتي فندونو په دغه ځای لکه په سکولونو باندې په سړکونو باندې په سپټالونو باندې سکولونو اپریټ کوډ 70 نه 2008 پورې زموږ درې نسله د دغه ضلې او د نوخار د کارونو کې لګیا یو اوس یو ممبر کې دا و چې دا سکول زه اپګریډ کوم هغې نه عمران خان هغه وخت خبر هم نو یعنی پروسه کال هم هغه دا تجویز وکړو خو ونه شوه سخت کال به هغه منظور شو هغې نه لویه عالمي مسله خلکو جوړه کړه ځکه چې د دارالعلوم حاسدین او دغه هم شته دنیا کې نو بار بار مونږ وایو چې هغه دارالعلوم ته نه دي ورکړی شوی نه د دارالعلوم جومات کې یو پیسه د هغې نه لګېدی شي نه د دارالعلوم په اخراجاتو کې دا سکول به هغه جوړی سرکاري دا څومره پیسې ورکړی شي دا 30 کروڑ روپۍ ورکړي چې د 2-3 کاله کې به پوره کیږي جی او دا کوي هغه پی ډبلیو ډي والا جی ډي پی والا هغه لګیا دي هغه افسران دي هغه نگراني کوي د هغه په دغه کې هغه عمارت شروع شوی دی د دارالعلوم دا ډېر لوی ګران اخراجات دي په چندو چلیږي هغه سره دغه هیڅ تعلق نشته موږ د 0 روپۍ نه شو غوښتل یو خبره دام کیږي نقصان پکې دا ورسېږي یو خبره دام کیږي چې خلک دومره روپۍ رالې اوس درته چې یاره دارالعلوم حقانیه او بیا دارالعلوم حقانیه چې خپل کم تاریخ ته یا چې نسبت ته دارالعلوم دی وبن سره هغه سرکاري امداد چرته نه دی اغستې دا غیبه مخالفت هغه د انګریزانو امداد نه غشتو جی زمونږ د ایم ایم ای والا خدا شور جوړ کوي چې سرکاري امداد دای په دې 15 کاله کې دومره امدادونه کړی دي فرضی د کوسلې او مدرسې جوړ کړې دي د هغه غ ذخیره ذخیره مونږ را وښیې دفتر ول شو جله د هغه نه جوړي چې دې څومره اډرونه کړې دي او په هر مات مدرسه جنوبي اضلاعو کې په کرون روپۍ تقسیم کړې دي هغه وخت د اکابر او د اسلاف او د یاد نو او که به شرط به د هغه یو امداد د علوم ته خلق ورکي د هغه په ترقی کې تعمیر کې هغه کې مداخله تني نصاب کې په نظام کې زموږ اکابرینو د دیوبند ظاهر شاه بادشاہ تک پورا ہاسٹل جو کرے جی اس پر تو بابو ظاہر وئی غید انگریزان او د اغه نوابانو امداد نه کړو مناسب زما خواهش ده بالکل غیر مشروط ته د سکول سره تعلق ته اکی نه مک بلاک جوړیږي جی او د 10 کروڑ امداد غید پر کم دی نه جی مناسب زما خواهش ده چې د افغانستان په مسله بیا چې 13 ورځ امریکای کما فیصله د یروشلم او د بیت المقدس حواله سره کړی د پاغیم ستاسو رائے واخلم خو یو مختصر غونډه خبر دی بارګه څومره به کوم چې ما دا وې بشرانو ته ایم ایم ای جو اس خلا ممکن نه ده تاسو خو په حکومتونو کې ناش کی تاسو خپل اتحادونه قائم دي د وزارتونو د پره تاسو په نواز شریف سره مېي او د عمران خان سره مېي کدا عیب دی نو د 50 کلو نه کوم خلک ناش دي هغه سره خو د اتحاد په کوشش کې لګیا دي نو اوس ما وی چې دا کم اس کم دوه دې اتحادونه نه راوځي یا اوس جی یو وړه شانته نقطه چې جماعت اسلامي د تحریک انصاف اتحادي ده نه تاسو خپل خواغي سره اتحاد کوي او غیت باندې زور راولې چې د حکومت پریک دی هغه سره نه مونږ وایو چې یو اتحاد خپل جوړ شي چې یو دوه اتحادونو کې خلک نشي شامل دي یو دوه کشتو باندې څنګه سوري دا خو دوه کشتو کې سوري دل دي هغه کې بسواري او که هغه نه اگر ور شو بیا و داس کشته مو سره تیار وي تحریک انصاف سره تحریک انصاف سره چې تاسو کوم اتحاد کیږي دا غي سټرمز کنډیشن سخه دو خال تاسو ته کړی دي چې دا وسنګ اتحاد دي سټونو تک ابتدایي خدا وصولي فیصله شوی دی چې موږ د ورو د اتحاد حامیان یو موږ دا اعلان ځکه نه کوو چې موږ ټول مجلس شورا نه بده پوسکو پرون زموږ مجلس شورا و د ټول پاکستان درغړیو 150 کسانو شورا ده
هغه یو قسم درې تایید ډیر سخت شد مثلا هر یو خپل جذبات ظاهر کړ چې د ام ام اتحاد نه مولانا فضل الرحمن خو چې مولانا فضل الرحمن خو چې اوس مولانا صاحب موږ سره دی واغ د ام ام حصہ ده ما پر نمبر بیا خو بادشاہ دی ګرار سره ویلی شي کله چې خو خو زی وستم جو کله ما زی بار وستم اوس به کې نه ما اوس وی چې موږ سره دی موږ خو به د شورا نه رائے اخلو شورا نه رائے واغښته لیکن شورا به نه په سترګو موږ به د هغې فیصله منله لیکن شورا به شد هیڅ قسم هغه اتحاد ته موږ تیار نه یو ځکه چې هر یو زخمی دی د هغې د لاسه د هغې مولانا صاحب د ام ام ای کې خو شپږ جوماتونه دي د هغې نه بهر نور هم ګڼ شمېر جوماتونه دي نوي جوماتونه هم څلور جوماتونه د نواز شریف په غېږ کې ناست دي که مولانا دی که ساجد میر صاحب دی که ساجد نقوي صاحب دی او که نوراني صاحب هغه زوی دی دا څلور واړه دي وخت کې معمولا مسلم لیګ سره دي او مسلم لیگ چې کوم کردار ادا کړی دی د دین سره د قوم سره د علماو سره او د جهاد سره تاسو یو وخت کې د مسلم لیگ نون ډېر کلک ملګري وي بلکې د آی جی آی د اتحاد چې تاسو خپل کم نمبر او د صدارت تاسو نواز شریف ته پرېښود هغه وخت کې مو دغه توقع هغه وخت کې لیبرالیزم خبرې نه کولې هغه د دین خبرې کولې هغه د ضیاءالحق د جانشینۍ دعوه کوله هغه د جهاد افغانستان حمایت کولو چې څومره وخت پورې زه ومنو هغه ټیک په هغه لاره کنټرول کې و هېڅ قسم هغه داسې لفظ نه شو ویلی زموږ د کنټرول نه چې ووتو بیا موږ ته ووتو جی مولانا صاحب ما ارزه کوم وکتو چې هغه زموږ منشور نه چي کوم شپږ جماعتونه دي مولانا نواز شریف زم بیا جی د دغه شپږ جماعتونو نه علاوه هم نور جماعتونه شته تاسو دا نه ګڼئ چې دغه جماعتونو یو اتحاد د دفاع پاکستان کونسل کې له سته جماعتونو دي لوی سرګرم ملي یکجهتي کونسل کې دي او ټول سر زموږ رابطې زم چې یو وسیع تر اتحاد دی د دینی جماعتونو د بریلیانو ډېر ښه طاقت والا جماعتونه دي د اهل حدیثو دي او نور جماعتونه تاسو اورئ موږ سره هغه موږ رابطې شروع دي او سبا بل ورځ به زه انشاءالله د دې بارانو جماعتونو سره هم رابطې کوم موږ وایو چې یو لوی وسیع تر دیني اتحاد جوړ شي ما په خیال عمران خان دپاره هم دا خوي هغه هم دا خوښوي هغه هم دا ویلي چې زه غواړم زه په دې خوشحاله یم چې ټول دیني قوتونه یودی شي او په یو طریقه باندې موږ روان شو مولانا صاحب د ترهګرۍ او د دهشتګردۍ یو ډېر سخت لهر او چلید زمونږ په دې ریجن کې بیا پاغه کې د دارالعلوم حقانی حواله سره هم خبرې مخې ته راغلي نکتې رالی تور لګید الزامونه لګیدل لږ دغې حواله سره چېر د دارالعلوم حقانی کردار یو لهر راغلی دی چې د اسلام د شعبه د درس و تدریس او د دینی مدارسو د ټول عالم کفر دې وخت کې نشانه مدرسې دي چې د مدرسو نظام وینو موږ نه شو کامیابېدی دا حکمرانان خو زموږ په جیب کې دي داسې په سیاسي پارټۍ کې زموږ په غلامۍ کې دور لګیا دی او د یونیورسټیو د کالجونو خلک هم زموږ په دغه میدان ته نه راودي دا د مدرسې طالب او ملا دا زموږ دپاره عذاب جوړ شوی دی هغه په افغانستان کې تجربه وشوه هغه یو سیلاب په شان راوچت شوي دي مدرسې بدنامۍ او دارالعلوم حقانیه چونکې لویه مدرسه ده او سر فهرست ده او په جهاد افغانستان کې د هغې ډېره لویه حصه ده ځکه چې د هغې هغه فاضلانو د افغانیانو هغه قربانۍ ورکړې د روس سوویت یونین خلاف سوویت یونین په شکست کې د دارالعلوم حقانیه د افغاني طالبانو لویه حصه ده بیا د امریکې خلاف هم دې وخت کې ډټ کې ولاړ صرف طالبان دي موږ د پاکستان د طالبانو دا خبره نه کوو جی بالکل دغه لږ وضاحت پکار دی ځکه چې ستاسو حوالې سره دا پاکستان طالبان تاسو یو وخت کې ویلي وو چې طالبان زما بچی دي دا موږ هغه طالبان یادوي افغانستان والا افغانستان طالبان چې هغه د ملک د ازادۍ جنگ کوي هر قوم تر ازادۍ حق ته د جنگ دوی ته ولې نشته یورپ یونین به یو ملک معمولي مداخله د خپل یورپ هم نه برداشت کوي ترک هغه نه قبلوي ځان ته او خپله ازادي امریکا هم نه خرابوي یو ریاست د امریکې هغې دپاره حق شته او افغان قوم چې 30 لاکھ قربانۍ ورکړې اوبه وینې توی کړې هغې ته حق نشته د ازادۍ په کار ده چې ټوله دنیا د افغان طالبانو سره ودرېږي زه اوس هم دا وایم دلته چې د طالبانو په نوم باندې کوم سرګرمۍ روانې دي دې ته تاسو په کوم سره شروع شو میرانشاه کې بدیرستان کې نو اخبارونو کې طالبان ټکی راغی مې خدای ظالمانو د طالبانو ټکی مه استعمالوي د دې سره تعلق د طالبانو نه دی دا به څه ګروپونه وي هغه جهادي ګروپونه یا هغې به جذباتو کې وي رد عمل به وي لیکن دلته طالبان مکه وی دا طالبان بل ته دغه اړې پندش وړي شي لکه ادوی نه مرلو طالبان او غیته دا اصطلاح عام کړه طالبان هغه دي چې کوم د امریکای سره او د روس سره په افغانستان کې جنگیدل او جنگیږي زموږ همدردیان ټول د هغه سره دي او په دې کې موږ څه اس جنگ نه کوو په فلسطین کې زموږ څنګه همدردی ده کشمیر سره همدردی ده کشمیر سره همدردی ده دغه څه زموږ د افغانستان سره همدردی پکاره ده ایو آزاد غیور قوم دی زموږ د پاکستان یو جزلایت جزا یعنی د جسد یو حصه ده د هغې دهشتګردي مه وایئ نو دهشتګردي کفار یو اصطلاح راویسته
چې مولا جماعت مدرسه او پټکی او ګیره دا ټول دهشتګردۍ سره وتړو د مذهب حصه یو ګرځوله په آیین کې په دستور کې د نواز شریف په موجودګۍ کې یو مختصر تاسو د ګیرې او د پټکي خبر وکړه د عمران خان صاحب حوالې سره یو ویډیو راغلی ده او په هغې کې هغه د ګیرې حوالې سره چې یاره 80% دا داسې دي او 20% داسې دي ته ګورې چې دا سوشل میډیا یو سیلاب دی که نه او خو یو ځنګل دی هېڅ پکې دی نه اوچ او لامده رتب او یا هېڅ پکې ټول را دي چا څه خواره چا به څه خواره کړي نو که یو خبره داسې کړې دی نو موږ به د هغې تحسین خو نه کوو مون خو هغه باید داسې اوس محتاط اوسې ګل غوندې که ګیرې والو سره تلل غواړې نو د ګیرو به احترام کوي او د ګیرو متعلق به خدای به هغه څه سیاک سباک کې ویلې دي ما په خیر کومو ګیرو نه هغه تنګ دی او کومه ګیری هغه په دې هویدی الزام لګی نو دغه په مراد مګه وی جی ګرانو کتونکو د ملکی سیاست حواله سره خبرې ترې زمونږ اوښوي وړاندې به د مولانا صاحب سره د افغانستان په حواله هم خبرې کوو او کم چې د امریکای نوې پالیسی وړاندې راغلی ده په هغه به هم د مولانا صاحب سره خبرې کوو خو وخت یو ځل بیا موږ سره د دمه شوې ده موږ وړه شانتي دمه کوو بیرته راځو تاسو موږ سره اوسئ ویلکم بیک ویورز خبر ہے ترے زمنگ د مولانا سمیع الحق صاحب سرا روان دی د پاکستان په حوالہ د ایم ایم اے په حوالہ هغوی خپل خبر ہے ترے وکړي خو مولانا صاحب تاسو سرا کمنګ ګورو د لګي مودې راسه پاکستان کې د افغانستان سفیر هغه مسلسل تاسو سرا په رابطه کې وی تاسو راهنمایي اغستل غواړي آیا د دغه رابطو مقصد څه دی او تاسو افغانستان کې سکردار ته تیار ګورې چې بنیادی شی دار چې دا وینې ته دل د دوه طرف ته جاری ده او دا اوس چې وینه تویږي دا امریکای د وجه نه ده که امریکا مداخلت نه وی کړی او هغه یې ازاد پرېښوی افغانستان قوم طالبان نور سیاسي پارټیو به یو نظام جوړ کړی و یو مضبوط حکومت به قایم کړی و اوس په کار ده چې امریکای د هغې سرپرستی کړی وی تعمیر یې نه وی کړی وی ځکه چې واحد سپر پاور د افغانستان د برکته وګرځېدو سویټ یونین یې ختم کړو مشرقي یورپ یې ازاد کړو سنټرل ایشیا دې جهاد ازاده کړه نو دا دغه برکت دغه ټول برکتونو د وجه برلند دیواله مات شو په کار دار کې هغه د جهاد قدر کړی وي د افغان قوم تعمیر او ترقۍ کې لګیا شوی په ځای دې یو خونخوار درنده شکستو غوړو نه خپل راغی نو اوس طالبان مجبور دي چې دغه طاقت سره جنګیږي او د هغه جنگ د وجه نه خونریزي روانه ده دوه طرف ته مسلمانان وجلې کیږي افغانیان وجلې کیږي نو هغه تاسو نه څه کردار ادا کول غواړي هغه وایي چې امن قائمول د پرسه کوشش پکار دي نو څنګه چې امن د قائمول د ګلبدین حکمتیار صاحب ته کومه تجربه او شو خبره مذاکرات هغه وایي چې څه پکار دي نو هغه یې مذاکرات چا سره وکړو پاکستان کوم په طالبان ګیله ده چې موږ په منځ کې پریخو طالبان زموږ سرپرستۍ زموږ د تعاون نه سر اوچت کړو موږ د ملک نه راوستو اوس موږ مذاکرات اشرف غنی سره وکړو نو دا سره سدي دا خو به اختیار یو کټ پتلی دا طالبان دا وي او دیګه امریکا دی ډایرکټ کی نه کړه او کلا واضحه سرګند ډایلاګ دی وشي نو څه مجبورې دي چې تاسو مذاکرات کول غواړي امریکای دغه خلاف وانټډ اشتهارات چاپ کړی دي 300 کروڑ دغه سرونو قیمت هغه وایي چې موږ سعودي عرب ته مذاکرات ته پاکستان ته راځو دوبۍ کې به کوو جرمني کې جاپان کې به څنګه به نقل حرکت اول خو دا پابندي ختم شي 40-50 کسانو لیډرانو چې دا آزاد دي بس نه وایو او بیا موږ ته یو ایجنډا راته متعینه کړي چې تاسو په کوم بنیاد که تاسو وایي دوه درې واره درسونه به تاسو درکړو چې ملک ته آزادۍ لپاره 20 لاکھ خلکو قربانۍ ورکړي 60 لاکھ در پدر ګرځېدلی دی او خو دې دپاره چې ملک آزاد شي مکمل او اسلامي نظام دغه حوالې سره تاسو څه پیشرفت کړی دی چې یاره زه لګیا یم چې په دې خبره کې انشاءالله تاسو څه ګڼئ چې رکاوټ کوم طرف ته دی رکاوټ داری چې سنجیدګۍ سره د دشمن سره پیشکش نشته چې څه کول غواړم هغه وایي چې دې سپورې ناستې په ملک کې زموږ نو موږ خو د افغانستان طالبان تحریک هغوی تیار دي مذاکرات تیار دي خو چې دا دي اوزي اول امریکا دي اوزي امریکا دي اوزي ځکه چې یو ګند یې ځکه پروت تیر واخو نشي پاکې ده ځکه امریکا ناست را اډې جوړي نن اخبار کې دي چې نوې چاونې لګیا دي جوړي نو هغه خو مستقل ارادي لري به مذاکرات د څه خبرې کوي هغه دی یو ګارانټي راکې دنیا ته چې په دې ورځو کې اوسه نو دغه پیغام چې تاسو د افغانستان واکمنو ته رسولی دی یا چې کوم ډاکټر عمر زاخلوال دی هغه څه موقف مطلب دا دی چې توقع دا غیم چې موږ مایوس کوي نه موږ هم غواړو چې یو انسان د وینې تحفظ راشي د ټول انسانیت خدمت ته ده
پدې کوشش لګیا چې دا اور مرشي او پاکستان او طالبانو مسکم سره به اعتماد کې دي هغه ختم شي نو دې سره د پاکستان سره تاسو غړی چې د پاکستان او د طالبانو ترمنځ هم شتا به اعتماد شته ډېر به اعتماد یې هغه ګیلې دي ګنې موږ بالکل شاته وردولې یو او هندستان او افغانستان د هندستان پر رحم وکرم پرې خېده تاسو ګورئ د پاکستان دی په لسو د وژنه هندستان ته مکمل او شو علاج تاسو ګډین وغه زموږ لک روپۍ نشي لای والد په سلور د ټیکټ ورکړي او ټول لارې ورته کولا وکړي سہولیات هغه ورکړي دي لک ټول سہولیتونه ورکړي دي زموږ په سرحدات وي کوم سرخانه جوړ کړي دي چې په تاریخ کې وینا ټول تخریب کاری د اغاز نه کیږي دا ټول موکا پاکستان د سټنډر خپل پکار دي واضحه امریکای دم کولا خبرې پکار دي نن دی جنگ کې نور موږ مخ خرابوي دا ډومور ډومور مکه وي موږ خپل تعلقات جوړو او دا جنگ خپل ختمو تاسو خپل پالیسي بدلې کړئ تاسو ګورئ دا اوس کوم ترامپ اعلان وکړو جی بالکل دې طرف ته ځه زخمونو باندې مالګي جوړو دي چې کومه نوې پالیسي د امریکای راغله او 95 کې کانګرس امریکای کانګرس دا قرارداد پاس کړو سن 95 کې چې نن شلو کالونه زیاته وشو چې دا بیت المقدس دا اسرائیل حصہ کی دار حکومت او دا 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 اثرات په من باندې سي ترامپ داري اور انتشار پیلاوي ټول مشرق وسطا باندې بد بد اثرات وي او جنگ بیا شروع شي اعتماد او خلیج نه ختم ورواړي موږ وایي چې امریکا د مسلمانانو سره روابط ښه کوي زما خپل جذبه مې چې دا جنگ ختم کړه مسلمانانو سره خپل دوستانه لارې را اختیار کړه دا مسلمانان ستاسو دشمنان نه دي خیر خوا دي لیکن هغه نورم جاتې دا چې پاگل سړی راغی چې هغه اور بیا ولګولو نو بیت المقدس خو زموږ قبله اوله ده زموږ د ایمان د هغې سره وابستګي ده زموږ معراج د هغې نه شوی دی او فیصله دا به چې دوه ریاسته به شي دا هم ډېر غلط کار و چې دوه ریاسته به شي نو اسرائیل به بیاري فلسطینیان به بلي اوس یې هغه لاره هم بنده کړه یعنې اوس خو بیا ممکن نه شول چې دارالخلافه دی بیت المقدس وي اوس د امت مسلمه خو یو ډېر لوی امتحان کې راله بلکې یو چیلنج راغی حکمرانان دی امت مسلمه غریبانان خو سر خرو دي خو حکمرانان د حمیت نه او د غیرت نه آری دي دا 50-60 حکمرانو ته پرون نه اعلان جهاد پکارو چې موږ اس قسم امریکای سره تعلق نشته سفارتي تعلقات ختمول پکارو خدای دې نه کوي چې موږ د بوزدلی او بغیرتی دغه سره وانه نو دغه پروګرام خو د مدینه منورې هم دی دغه نقشې چلیږي په دې موبایلونو کې پرون ماته یو دوست وخولو چې د مدینه هم په هغې کې شامله ده ګرټ اسرائیل نقشه او هغه دام کولی شي سبا بیت الله ته راشي مسجد حرام باندې قبضه وکړي نو حل ده د دې لارې مخنیوی به څنګه کیږي حکومت اقوام متحده خو د هغې سره ده کیسه هغې کوي هغه مقاصدو کې به لګیا وي خو مسلمانانو د غیرت پکار دی عالم اسلام اسلامي مالک کېناستل پکار دی اسلامي کانفرنس کردار تاسو اسلامي کانفرنس هم هغه او آی سي دی هغه خو دغسې دی دې کیسه خبرې داسې هم کیږي چې یاره سعودي حکومت هم برمانه صرف د حکمرانو د لاسه دی دا امریکې غلامان شوي دي او یریږي چې موږ د اقتدار نه وباسو سعودي حکومت چې د عالم اسلام ځان مشر ګڼي ځان قائد ګڼي د هغې کردار تاسو نه دی وکړي اسلامي اتحاد یې وکړی د دې څلوېښتو فوجونو ابا دا کوم مرض دوا ده چې زموږ په بیت المقدس حمله وشوه نو پوه شئ چې بې سبا خدای دې نه کړي الله دې نه کړي د بیت الله نمبر راتلی شي که موږ داسې بې حسه یو نو په کار دا زما د شاه سلمان نه اپیل دی چې د اسلامي اتحاد فوجونه هم ستاسو بانیان دي یو بل دار حرمینو تحفظ الله تعالی د منصب درکړی دی ډېر لوی نو تحفظ د حرمینو تقاضا ده چې هغه حرم ثالث اول د هغې تحفظ وکړه زموږ درېیم حرم د خانقابې نه پس دویم حرم ګوایه بیت المقدس دی نو شاه سلمان اسلامي اتحاد فوج د په دغه امتحان کې راوباسي او اعلان دې وکړي هر قسمه روابط دې منقطع کړي سفارتي تعلقات دې منقطع کړي که په دې موږ خاموشي اختیار کړم دا به اجتماعي موت وي د پاکستان هم یو کردار شته په عالمي سطح باندې او یو یعنی پرشر بیلډ کولی شي دلته کې تاسو څنګه غنئ چې بیا دغه قوتونه را یو ځای کوي لکه څنګه تاسو وړاندې د ملي اتحادي کونسل خبره وکړه یا دفاع پاکستان کونسل دا څه اراده تاسو لرئ چې په دې مسله باندې موږ په دغه کې اوس هم خبره تر شارم شوې دي مختلف خلکو سره په دغه راتلونکي هفته کې زموږ کوشش داري چې ټول دینی او سیاسي پارټي ټول بیت المقدس په مسله باندې راغونډي کو په اسلام آباد کې هغه کې ټول سیاسي جماعتونه ته دغه ټول امتحان دی چې د بیت المقدس سره څه تعلق دی رسول الله صلی الله علیه وسلم د ذات او د ختم نبوت سره خو بعد خلق په امتحان کې فیل شول دا په بل امتحان راغی د ختم نبوت د مسلې غو نه دام د مسلمانانو د ایمان مسله ده چې اوس په دې کې موږ سره تعاون کوي یا نه کوي لیکن موږ ډیر زره په بیت المقدس مسله باندې په دغه هفته کې ان شاء الله په اسلام آباد کې کوشش مو درې چې دا ټول دینی او سیاسي جماعتونه یو کو
او حکومت ته هم په کې دعوت ورکو زرداری صاحب ته هم دعوت ورکو ان پی ته هم دعوت ورکو او قومي وطن پارټي دا او ام کیو ام ده چې دا خو د دین او د ایمان مسله ده سیاست مسله نه ده زموږ د مرګ او د ژوند نو کوشش کوو چې ان شاء الله په دې پروګرام وکړو د ختم نبوت اخري سوال ستاسو د وړاندې د ختم نبوت یو مسله را پیدا شو څه غنې تاسو چې هغه مسله اوس حل ده او یا د دې ذمہار تاسو څوک غنې حلم پرانه ده پرونه ما وی چې هغه څه کوم پاتې ده مثلا یو شری ځان کادنه نومې اسلامي اختیار کړی ده ځان مسلمان درج کو په وټونو کې او تاسو لاړ یال ته چیلنج کو الیکشن کمیشن کې یا په عدالت کې دا دروغ وي دا کادنه ده او ځان ته مسلمان ویل دي نو بیا عدالت او الیکشن کمیشن وایي چې د نوم دینه او باسي مسلمان د لیست نه سپلیمنټري لیست کې واچوي اوس سپلیمنټري لیست لرستنه یو سپلیمنټري لیست هغه ده چې مخکې نه چلیږي لیکن دغه یو مبارک الیکشن کمیشن بو یا جج بو چې دا چرته واچم سپلیمنټري کدا اعتراض ان یو خطا شوای چې یره یو سړی قادیانې دی او غو نوم خپل مسلمان کې درج کو خو کدا اعتراض غلط شو نه دروغ شو نه بیا خو عدالت مو چې دا غلط ته کوي عدالت ته بدی پر دې عدالت په تحقیق کوي دا څو نه چې حکومت بس فیصله وکړي الیکشن کمیشن یا عدالت بو چې او دا ټیک دی اعتراض یا غلط دی چې کوم چا غلط کړی هغه ترې صدا ورکړي لیکن البته دې مسله کې دا څوک لا پاتې دي چې دا غنوم سره وبس کوي بهرحال دا ټول مجرمان دي پارلیمان مجرم دي په دې 126 میټینګونه شوې دي چا سترګې پټې کړې دي مجرمانه غفلت ته یا سادس شکار شوې دي خو الله لوی کرم وکړي دا سادس ناکام شو او دا ټول سادسونه د موږ خلاف لګیا دي موجوده اقدام د ټرمپ دا هم د دغه سادسونو حصه ده چې موږ آرام ته او خپل تحفظ ته او تشخص قائم ساتلو ته نه پرېږدي جی ګرانو کتونکو د مولانا سمیع الحق صاحب خبره ترې تاسو واورېدی مونږ ډیره شکریا ادا کوو د مولانا صاحب چې مونږ ته وخت راک او مونږ سره خبره ترې وکړې او تاسو دا هم واورېده چې د متحده مجلس عمل نه د هغې یعنی د لار جدا کولو وجوهات سدي تحریک انصاف ته د تګ د هغې وجوهات سدي او بیا د هغې سره سره په افغانستان کې چې د مولانا صاحب کم رول دی او یا د دینه کمه تقاضا کیږي هغه په کم انداز باندې مولانا صاحب ادا کولی شي یا ادا کوي د هغې نتایج با سروزی خو د دې سره سره د اولس ترګې دې ته هم دي چې د پی ټی آی سره اتحاد او د متحده مجلس عمل نه د لارې جدا کولو د دې اثرات په زمنګ په دغه صوبه باندې بسئ په دینی جماعتونو باندې بسئ او بیا په جمعیت علماء اسلام سمیع الحق گروپ باندې بسئ یقینا چې دا به وخت ثابتی او ګورو به چې سکیږي خو اوس د پروګرام وخت ختم دی اجازه راکې د الله پامان